سلامونه ستوري مشاهده درنو لیدون کو وخت مو په خیر د افغانستان او د پاکستان انټرنیټین ترمنځ لوبه وشوه چې افغان لوبډلې له پاکستاني لوبډلې په ډیر لوی توپیر ماتي خوړله کوم ځکه غلطه وشوي په ټوله کې توپ چاونه څنګه و باید عمره منډه تر شوه وي او د بیټینګ پړه خو له وخت نه هم انتقادونه کیږي په ټولنیزو رسنیو کې ویل کیږي چې هغه شانته چې پروسس و د انډر 19 د پاره هغه شانته نه عمل کیږي په دې ټولو باس کو تاسو مو ملتي وکړي سمسور سیب ستړ مشای کو دار تو وي چې د انډر 19 لوبډل چې په څو باندې مشهور و د څل لپاره چې ټریلونه واخست څنګه چې خ انتخاب شوه او اولنه هغه شانته پات شو سلام نصر ستا ته او ټولو لیدونکو ته وخت د چې یو خو د افغانستان انډر 19 په 2013 او 2018 دغه کرونو کې و چې موږ تر سیمی فائنل پورې هم د نړیوال جام ورستو د غراس شکپ مو وګټلو نو هغه انډر 19 کنه سبا ګورو ټول په ملي لوبډل کې نو انډر 19 هغه لوبغاړي وی چې اکثریت د ملي لوبډل به له عمل څخه جوړیږي شاوخوا که په دغه نورو لوبډلو کې وګورو ټول د انډر 19 لوبغاړي راځي ملي لوبډلې ته ولې په دغه وروستیو کې رښتیا هم هغسې چې انتخاب و هغسې پاتې نه شو موږ او تاسو هغه درې اړخیز سیریز کې ولیدل سریلانکا او بنګلادیش خلاف چې و هلته لوبغاړي ښه ټاکل شوي وو ولې کله چې دغلته راغله لوبغاړي هغسې پاتې نه شوه او بېلابېلو ځایونو نه پکې نور شامل شو چې موږ او تاسو یې نتیجه په سترګو ولیده یوازې نیپال مو مات کړو نیپال خو په هغه کچه اوس نه دی چې نن سبا وي ولې زموږ انډر 19 پخوانیو لوبغاړو ته په کتو باندې و کله چې موږ پخوا لوبې کړې دي هغې ته په کتو موږ هند که نه وي مات کړی پاکستان پاکستان مات کړی سریلانکا مو مات کړی بنگلادیش مو مات کړی خو په دغه حالت کې موږ د نیپال په خلاف سلیزی ته خوشحالي ګو د نیپال په خلاف باندې وکټو ته خوشحالي ګو نیپال نه ګټې ته خوشحالي ګو سمه ده چې لوبه ده د نیپال خلاف ولې زموږ اصلي لوبې نن سبا ته هند او پاکستان سره دي چې موږ او تاسو وکاته په دوړ کې موږ په ډېر لوی توپیر ماتې وخوړه نو هغسې پاتې نه شوه لاملونه کرکټ بورډ ښایي دا ووایي چې دوه پاسپورټه وه د بعضو عمرونه ډېر وه خو موږ همدغه لوبغاړي که چېرته وګورو په همدغو کې هم دغه عمرونه له نولسو څخه کم نه دي نه د افغانستان د لوبغاړو کم دي نه د پاکستان د لوبغاړو کم دي نه د نیپال کم دي نه د بنګلادیش کم دي کله چې یوه ډله د په هماغې عمرونو باندې په لوبډله کې لوبېدلی شي ولې یو څو ښه لوبغاړي چې په همدغه نوم باندې ولې هغوی له لوبډلې څخه کینول کېږي نو همدغه وچې د موږ او تاسو یې ګورو چې پایله څنګه ده د سریلانکا او بنگلاديش خلاف چې کله د انډر 19 سیریزونه وو افغان لوبډله ډېره ښه برلاسه وه کپتان کله که هارون کېدو یا نومانشاه کېدو ډېره ښه نتیجه وه هلته هم په کار نه وه چې د لوبو په منځ کې د کپتانان بدل شي زه به هغه مشهوره خبره د پین قلم په اړه وکړم چې ویل کېږي هغه ته یې ویلو چې ته ولې تغیرات نه راولې هغه ته ویلو چې وشیا نارمل چې لږ ضرورت سره چې زه تغیرات راولم دلته چې هماغه کیسه وه اوس نومانشاه د لوبډلې برخه دی ولې دوی لوبډل مشر نه کړ نصیر په هغه لیول دی چې باید د لوبډل مشر وې تر څنګ اول د ده شتون په لوبډله کې څومره ضروري وو چې راغی ښه ښه لوبغاړي ورته کېنوستل شوه لکه د تا خبره یمارا دوراني په نامه هارون وه ځینې ډېر ښه نور لوبغاړي وه ولې کېنستل شوه دوی بیا هم هماغه د خوشحالولو مسله لله ماشومانو د لوبو نه را شروع کړه نصرت صاحب ما مخکې وویل چې دلته په انډر 19 کې دوه مسایل وو چې یو د دوی د دوه پاسپورټونو مسله وه او بل دا خبره وه چې دوی عمرونه بعضې ویل کېږي چې جګ دي ما مخکې دا خبره وکړه چې یعنی نه د افغانستان په لوبډله کې ټول انډر 19 دي نه د پاکستان کې دي نه د بنګلادیش کې دي نه د نیپال کې دي نه به د سریلانکا کې یو جاپان کې هغه هم که د 15 کلو هم معلومېږي نه چې د څو کلونو دي نور نو که چېرته ته غټ لوبغاړي اخلي نو بیا ولې هارون موږ تاسو هغه ترای سیریز کې د هغه لوبې ولیدي چې څومره په ښه شکل سره یعنی لوبه مخې ته وړله دغه ورځ نومانشاه ته اشاره وکړه نومانشاه کپتان وو په هماغې سیریز کې بدل شو هارون یې پر ځای کپتان شو بېرته راغلو اوس یې نصیر کپتان شو نومانشاه په داسې حال کې چې په لوبډله کې شته نومانشاه د هغه سره وي د الف لوبډلې سره وي په ډومېسټک کې ښه ځلېږي تجربه لري نړۍ لیدلې ډېر ښه کپتانان وي وکټ پکبران دي چې هم ټوله لوبډله سره منسجم کولی شي زړور دی یعنی دار لحاظ کله چې تا سره مخکینی د انډر 19 کپتان وي د هغه په کپتانۍ کې د ښي لوبې هم کړې وي بیر اخلي هغه له کپتانۍ څخه لرې کوي یو یوازې یو سپینر چې نن سبا په ډېرو لوبډلو کې یوازې سپینر ته موقع دومره نه برابرېږي ځکه حتما باید لږ بیټنګ ورسره ولري یو څه ورسره ولري مګم په هر صورت باندې لا لومړي سره باندې انتقادونه موجود وو په دغه لوبډله باندې او موږ او تاسو نتیجه ولیده دا ښه خبره ده چې لږ غور وشي ځکه
نړیوال جام به خیر نه کېدی د انډر 19 په سویلي افریقا کې دی حالت د سپینران کار نه کوي د غزنفر چې څنګه تازه ورسلو غزنفر به خلوب غاړي وي بل نور سپینران خود نه سپینران سره سویلي افریقا ته تک فکر نه کوم چې ګټ وروسیږي غور په کار دی نړیوال جام یوازې یو مې شوخه لري د نور حقیقت به هم ګډون کو زلګ غل زم د ملي لوبډلې سره د رد د پاره خبره کوم بیا زم د وګولات رخلو د نومان شاینینګونو ته هم زم د ملي لوبډله کې هم تر ټولو جالبه ده چې خ پزوالران بور سره خود له موجب سره اټیک کوي په انډر 19 کې هم همدغه پروسس دی ولی تر څنګه ته وفولان نه نه لوبه کوم لیدله چلور چلوریږي سر په سر وهلې په بل بال پس بیا راغی منم چې خ لوبغاړي دی د پټیلن کې شدید څوک شکونه لري خود د رول او د کوچ رول د په دغه اوسنی حالت کې څومره مهم دی چې کوچ پکې رول ولوبوي چې والکه گزارا سکور ډیر دی شلوري زلو بنه دی ټیټی نه دی ترڅنګ د نومانشا زړور لوبا څه کول نه دی په کار چې لګره مخې ده شي نصر سپ کا از پهلې د وفیولان او وفیولای زړور لوبغاړی دی پرې د چم دغه شکل باندې هم دغه اګریسو موډ کې مخې ته لاشي نه دغه لوبغاړی په اوپننګ کې ته ډیر ګټه رسولې شي حتمن د ایمانن لدود د بیټک ملي دود سينو چې هر بال ته وراچول د خ ډیفنس کولو د غراز بال پر خودلو کې خو خ شارټ سلیکشن لري بالکل یې نه غچار دغه دغه پنځم شارټ باندې چې پشپګم بالو فکر کوم دا چې شو هم دا لیکتو فلک کېدلو خو کله چې دا فلک کې په هغه یعنی په دې باندې اسانه باندې بونډرې راتللې شو لکه څنګه چې دا روان خو غ لیډینګ یې شنو دا راځي په کې فکر کوم زړور دی حتمن په دې ټولو مسایلو باندې پیږي پرې د چند سم مخ ته لاړ شي یو لوبغاړی دغه سي اګریسو په کې اوسيږي ټول دفاعي هم نه دي نو مانشا باندې موږ مخ کی خبرو غوړي چې په الف لوبډله کې ټور کړي دی ډیر زړور دی په ډومېسټک کې خلوبيږي او انډر 19 کې خلوبيږي جالب ده چې بیا هم ما خبر دې شر کو چې کپتان بدل کړو په دغه وخت په داسې حال کې چې د کپتان مخ کې نو د اټیک په باره کې رښتیا هم ده د خورا جالب ده کله چې بال موومنټ لري سیم کیږي موږ تاسو د ما فاست بالر چې زمونږ دی نو بشیر احمد بال لیدو صحیح ده چې دغه لینو لینت خطا او ولی بال کې ما غا موجود او سیم کې د سوینګ موجود او دلته راسن راځي او سپینر راځي ما د غزنفر بالینګ کتو چې ډیر په کم سپیډ سره په ډیر پاسانه سره په بازل ته لګیدو غته بورتاو دوه ډیر پاسانه سره لوبو نو په غلمړی کې د فرست بالینګ د پاره وکټه جوړوي حتمانه غوتره نه استفاده کول شي خو پس بالران کې هو زمو پانډر 19 کې دي همدغه سدا نو جالب استراتیجی ده مونږ په ملي لوبډله کې تر تنګ کې یو پانډر 19 کې هم راچول نه پګی پته شي کې دوی چلی دلې دي یو سپینر به باید یو فرست بالر په داسې حال کې چټور نه ډای کو ګوري یعنی هیڅ داسې بالینګ ټیک بتا سونه ګورشي دی یو سپینر یو فرست بالر سره او عام ډول باندې همیش راشي کدل شي بازی وخت وکټه لګ یعنی کغه وکټه ډیر سپین ته برابر وي مالی دلی دي چې دوه درې ورو پورې فاست بالران پر ازي به دغه نو ورسته زر سپینران ته کیږي خو مون به خې جلایو درنو نیتون کو دا انډر 19 ترمن دا سکه په متحده عرب امارات کې روان دي افغان لوبډلې لخپل درې لوب وي ولو بو غټله هند ته پلوې ته پرماتي وخړل او دا د نن پاکستان ته پډیر لوي ته پرماتي وخړل له نیپال یو غټل خو دوی له بل پړاو نو وتل دوی د پاره سمسور سره نن هدف چې باید دوه پوره کړو په شپږ د ششاره څو بارونو باندې لکه د سریلانکا خلاف چې کوم سناریو د موږ لپاره هماغه شان ته وخو ونه شو اصلا دوی پایل د سینو کړی چې باید موږ ټارګټ هم چیز کړو او هم کوالیفای وکړو یلدا د 300 ټارګټ نصر سره نه وځي د شپږ د شورونو کې نه چیز کړو دا په 500 شورونو کې ډیر زیات ځکه پاکستان سره ډیر پاکستان سره بالینګ هم خدي او د بل خونه کې د پاکستانی لوبغاړي سړې وګړي د افغانستان کو به 22 دروش کرن ما ته کړی د پاکستان اتي وشتو ډیر شو پوري دي زکه ډیر غړ غړ وو د باډای نه د کوارونه اغم د پنجاب د لاور دي ګرمي ویلې دي سور پوري نه معلومي ډیر زمرو نه ما ته ډیر زیات کاري نو د دوی سفر په سکب کې پات اورست د لګ څنګه چې سمسور سره بیا د کړ په سویل افریقا کې د انډر 19 نړیوال جام د هغه لپاره خلک د تیارول په کار دي زنه لوبغاړو ته د بهانې نه ګوري وړ لوبغاړي د لوبډلو ته راولي د ایج مسله یوازې په افغان لوبډله کې نه ده په ټولو انډر 19 کې ده هیله ده چې ښه نړیوال جام ولرو او ښه لوبډله ورته تیار شي.